بلوچستان حکومت پر هغو ټولو غیر دولتي موسسو باندې بندیز لګولی دی چې له حکومت سره رجستریشن نه لري او ټولو مرستیال کمشنرانو ته امر کړی دی چې په ټولو ضلعو کې دي د غیر دولتي موسسو په هکله دي معلومات راغونډ کړي. حکومت ویي چې نړیوالې غیر دولتي موسسې هم یوازې وهغو غیر دولتي موسسو ته مالي مرسته ورکولی شي چې هغه له دوی سره رجستر وي او چې څوک دلته کار کول غواړي هغه به د کورونو چارو تر وزارت لاندې پروینسل ډیزاستر مینجمنت څخه به اجازه اخلي او و اکنامیک اپیرس ته به هغه د خپلو مالي سرچینو په شمول یو شمیر معلومات به ورجمع کوي. سیاسي څېړنکار رفیع الله کاکړ وایي چې موجوده حکومت باید زر تر زره د سیلاب ځپلو خلکو لپاره دغه بندیزونه دي ختم کړي. د ده په خبره چې د دغه ناورین د مخنیوي لپاره ضروري دی چې د بیا رغونې کار له نړیوالو ادارو سره په شراکت باندې وسي. چې کوم سیلابونه راغلي دي د دې څخه چې کوم تاوانونه پیښ شوي دي هغه دومره زیات تاوانونه دي چې هغه یوازې د حکومت د وس کار نه دی چې د خلکو کومک وکړي او دا ټول کار په خپله وکړي. نو په دې حالاتو کې دا ډېر مهمه ده چې دا حکومتي ادارو سره سره غیر حکومتي ادارې دي که قومي یا بین الاقوامي ان جی اوز دي د هغو د کومک د هغو د سپورټ ډېر سخت ضرورت دی. او په دې عقله دا ډېره مهمه خبره ده په بلوچستان کې له ډېره وخته پر انټرنیشنل ان جی اوز باندې پابندي ده. نو که په دا اوس حالاتو کې ګورمنټ داسې اعلان وکړي چې هغه انټرنیشنل ان جی اوز او نیشنل ان جی اوز هم چې څوک دلته راتګ غواړي کار کول غواړي او په دغه حالاتو کې د خلکو سره یو کومک یو ریلیف ورکول غواړي نو هغه ته اجازه ورکړي دا به د ګورمنټ خپل لاسونه مضبوطه سي او د ګورمنټ کار به ورته اسانه سي. د سولې او د پرمختیا د غیر دولتي موسسې مشر ډاکټر نصرالله خان بډای سیوی چې پر بارنۍ غیر دولتي موسسو باندې د بندیز له کبله څخه دلته وتوندره و مذهبي ډلو ته لاره اوارېږي ټولو ادارو ته دا اجازه چې خپل خپل خدمت کار وکړي خالی په مخصوص دغه ته دی وای چې دا مخصوص خل دي دا کار کوي نو شاید دغه دون لوی تبعی ده چې دا نه خالی د حکومت د وس خبره ده نه د دې مخصوص طبقه خبره ده دا بیره خبره ده چې ته انسانانو کې یو جادي فکر انسانانو کې د یو مذهبي انتیا پسندي فکر چې دی دې ته موخه ورکه چې نور دا په مخ لاړ شي دا به د وطن ګټه نه دا به صوبې ګټه نه دا به د علاقې ګټه نه دا تاوان په خوځي. د پاکستان په مرکزی حکومت کې شامل خودلته په بلوچستان اسمبلی کې د مخالفې ډلې جمعیت علما اسلام سره اړه لرونکی حاجی نواز خان کاکړوی چې نړیوال دی د بلوچستان د سیلاب ځپلو خلکو مرسته وکړي نړیوال سیمې دی د موږ سره په دې کې مرسته وکړي هغه د خپل ډونیشنز راوستي هغه د ومشت خپل مددونه راوستي. ډاکټر نصرالله خان وی چې دلته د بارنۍ حیوادو د غیر دولتي موسسو وقار ته ډیره سخت اړتیا ده. دا خبره هم کوي چې په جنو غیر دولتي موسسو کې یو څه نیمګړتیاوي هم لیدل کېږي چې دا چې کوم بین المللي ادارې دي هغه چې کوم مدد کوي دغه مدد 50% تر زیات هغه خپل ایډمنستریټیو کاست کوي بیا چې دا خلک ترسیږي دا ډیر کم په دې کې 10% پاتې شي چې هغه ته ورسیږي. نو موږ دا خواست کوو بین المللي ادارو سره هم د یون د ادارو سره هم د سرکار سره هم چې په ډېره لویه سطحه تباهي شوې ده دا سیلاب. حکومت ویلي و چې دلته 4902 غیر دولتي موسسې رجستر دي خو فعاله یوازې 1414 دي. حکومت د 3250 غیر دولتي موسسو رجستریشن منسوخه کړی دی. اوس به دوی له اکنامیک اپیر څخه اجازتنامه اخلي رجستریشن بلري او د خپلو مالي مرستو سرچینې به و حکومت ته په ګوته کوي. غیر دولتي موسسې زیاتره دلته په بلوچستان کې د تعلیم او د روغتیا په څانګه کې کار کوي. په تیرو وختو کې حکومت دا دعوه هم کړې وله چې ځینې غیر دولتي موسسې دلته په بلوچستان او په کراچي کې په خرابه امنیتي وضع کې هم ککړې وې. د مدني ټولنې پالین بیا وایي چې دلته یو شمیر مدرسې هم په غیر قانوني توګه باندې موجودیت لري. حکومت دې هغه هم رجستر کړي. حمید سمسور، وی او ای ډیوا، کوټه.